الرحمن الرحيم دنانو دي متلا يجوش وراي وري او وراي فري وش يغرد نغردا چه ده دوه ميده لري پس راشه کده ووش بي وورده وبنو چه نو ده پنس خبل رسي و تنکه ده چه آغه نده د خپل خوراک او اوبه ورکوي. نو اوس یو غوړ ځناور ده، هغه چې وری خوري، وری وري او وری خوري. وری داسې ژبه ده چې هغې ته تقریبا دوه نیم منه شی پیغه شي رادرمي، چونکې څلور منه راځي او اکثر تقریبا دوه نیم منه. او چې اوس ډېر وزن وري او ډېر خوراک هم کوي، مطلب یې دا ده چې وری وري او وری خوري. اوس خوراک ډېر کوي او وزن ډېر وړي. نو ګران عزیزانو، چې څوک داسې سړی چې هغه ډېر کارونه کوي، مزوري کوي او مړۍ ډېره خوري، نو دا مطالعې سړي لپاره استعمال ده چې یاره که څوک زمینداري د زمینداره ډېره کوي، مزوري ډېره کوي، د کولنګ مزوري کوي، د ټیلو مزوري کوي، د مشقت مزوري کوي. نو چې څوک د مشقت مزوري کوي او مړۍ ډېره خوري، که څوک داسې سړي ته وایي چې یاره ته خو ډېره مړۍ خوري، دا سړی داسې ورته وایي چې دا څوک مزورکاري چې اوس وری وړي او وری خوري. نو دا متل به داسې وخت استعمالېږي. بیا به مونږ تاسو سره د متل په زبان چې خبره کوو. ډېره مهرباني، ډېر شکریه.